ویلکم ټو پارت 2 دویم پارت ته دویمه برخه ته په خیر رالی. څنګه چې موږ تاسو ته ویلو چې د دې کورس دوه پارتس دي، یعنی دا کورس موږ تقسیم کړی دی په دوه برخو باندې، پارت 1 او پارت 2. په لومړني پارت کې تاسو بیسیک ګرامر زده کړل، سم چې ستاسو لپاره ضروري او بنیادي هغه تاسو زده کړل، یعنی ستاسو په بنیاد باندې کار وشو. اوس په دویم پارت کې موږ به تاسو ان شاء الله هر ورځ یو درس درکو چې دا به تاسو لپاره ډیر زیات اسانه وي او تاسو به خوند مالي. نن چې تاسو کوم درس وګورئ، سباني درس به تاسو ډیر زیات منتظر استئ. خو دغه پارت 2 شروع کېدل نه مخکې، یعنی دغه دویم برخه شروع کېدل نه مخکې زه تاسو د ټول نه یو اهم پوښتنه کوم. او پوښتنه دا ده چې تاسو وایي اوریدل ډیر ضروری دي او کویل ډیر ضروری دي. زماره خبره مطلب داري لکه یو کس یو زبان زده کوي، یو ژبه زده کوي، که دا اوس انګلیش ته، عربي، فارسی او که هر یو زبان دی، نو د دې لپاره په شروع کې اوریدل ډیر زیات ضروری دي، لیسننګ چې کوم دی کنه دا ډیر زیات ضروری دی، او کنه د دې لپاره خبرې کول ضروری دي. دا سمدستي اوریدل شروع کی په هغه ژبه کې، او کنه دا سمدستي خبرې کول شروع کی په هغه ژبه کې. تاسو وایئ چې کوم یو ډیر زیات ضروری دی. زما په نظر سره که چېرته یو کس زمانه د پوښتنو کې، نو زه به ورته وایم چې د ټولو نه اهم او ضروري څیز هغه اوریدل دي. ولې؟ ځکه کله چې یو کس څه وانوري نو دا به څه ووایي. ته چې څه واورې په دې غوږونو باندې، نو ته به په دې خولې باندې هغه ووایې. خو تا چې څه اورېدلي نه، نو ته به چاته څه ووایې. نو په دې وجه باندې په یو ژبه کې د ټولو نه اهم، په شروع کې د ټولو نه اهم څیز هغه اوریدل دي، لیسننګ دی. ځکه تاسو سوچو کوي کنه، کله چې یو ماشوم پیدا شي نو د 8 میاشتو پورې یا د 1 کال 1.5 کال پورې دغه ماشوم چې کوم دی دا څه کوي؟ دا ډایرکټ خبرې کوي کنه، خبرې نه کوي. دغه ماشوم چې ژبه زده کوي، که دا اوس پښتو یو که هر یو ژبه وي، دا په هغه کې د ټول نه مخکې اوریدل کوي. څوک چې خبرې کوي په دې ماشوم باندې ښه لګي، دی ورته غوږ ایښی، هغه خبرو باندې ځان پوه کوي. نو ماشوم چې کله پیدا شي د کال 1.5 کال پورې دا صرف اوریدل کوي، او د هغې نه وروسته چې کوم دی دا بیا خبرې شروع کی. نو زماره خبره مطلب داري چې په یو ژبه کې د ټول نه اهم څیز په سٹارټ کې، په شروع کې هغه اوریدل دي. نو دلته تاسو انګلیش زده کوئ کنه، نو که تاسو غواړئ چې تاسو انګلیش زده کوئ او زر تر زر زده کوئ، یعنی په 3 میاشتو کې دنه تاسو انګلیش زده کوئ، نو بیا بس تاسو کار دی چې تاسو په انګلیش کې اوریدل کوئ او د زیات نه زیات اوریدل وکوئ. یعنی انګلیش نه دی دا به تاسو ډیر زیات اورئ. خو اوس تاسو په انګلیش کې څه اورئ او د کم ځای نه به اورئ، نو دا کار به تاسو زمونږ په مشوره باندې کوئ. اوس داسې کار دی چې پارت 2 شروع شو، د دې کورس چې کوم دی دویمه برخه شروع شوه. اوس بس تاسو کار دی کنه چې تاسو به هره ورځ، یو ځل بیا راته وایم، هره ورځ سحر، غرمه، ماښام تاسو به د انګلیش کارټون نه دي، کارټون به تاسو ګورئ او هغه به اورئ. 2 کارټون چې کوم دی چې هغه 10 منټه، یو کارټون 10 منټه، نو 2 کارټونان چې کوم شو دی دا 60 منټه شو. 2 کارټونان به سحر کې ګورئ، 2 کارټونان به تاسو ماسپښین کې ګورئ، او 2 کارټونان چې کوم دي کنه دا به تاسو په ماسخوتن کې ګورئ. دا به تاسو کاری او دا به تاسو په ځان باندې بالکل فرض کړئ. یعنی که تاسو غواړئ چې انګلیش زده کړئ کنه، نو بیا دغه کارټونان چې کوم دي 2 سحر، 2 غرمه، 2 ماښام، دا به تاسو بالکل په ځان باندې فرض کړئ، خامخا به یې ګورئ. دغه د کارټون طریقه چې کومه ده کنه، دا به تاسو ته دومره فایده وکړي، دومره فایده چې ټول عمر به تاسو یاد ساتئ، الفاظ، جملې او ډیر څه به زده کوئ. دا ګرامر چې تاسو زده کړل مخکې تاسو کوم زده کړې کوئ، دا ټول هر څه به تاسو پاخه کی او داسې به تاسو ته یاد شي چې ټول عمر به نه هیریږي. بیا چې څوک هم تاسو په مخ کې خبرې کوي کنه، که انګریزان هم تاسو مخ کې خبرې کوي، تاسو یو ویډیو اورئ یا بل څوک تاسو مخ کې خبرې کوي، په هغې باندې تاسو پوهیږئ، تاسو به ورته جواب هم ورکولی شئ. او که چېرته تاسو داسې نه کوئ کنه، کارټون نه ګورئ، نه اورئ، نو بیا دغه کورس تاسو ته هیڅ فایده نه کوي. لیسننګ چې کوم دی کنه، اوریدل دا بې انتهایی اهم دی. د دې نه بغیر یو کس یو ژبه په یو قانون هم نشي زده کولی. زه نه پوهېږم چې په دې خبره باندې تاسو ته زه څومره زور راوړم او څو ځل ته درته ویم چې تاسو ته پکار دی چې تاسو خامخا کارټون 60 منټه بری سحر لګي، 60 منټه بری ماسپښین لګي او 60 منټه بری ماسخوتن لګي. ټوټل د ورځې 1 غنټه شوه.
که غواړې چې انګلیش زده کړې نو دومره ټایم خو به ورته ورکوې که نه او که چېرته په دې طریقه باندې ته انګلیش زده کړې که نه نو ته بیا د دنیا په هر ګوټ کې او هر چا سره انګلیش کې خبرې کولی شي په هر قسمه انګلیش باندې به پوهېږي که چېرته په دې خبرو باندې ته عمل نه کوې که نه دا د کارټون خبره ته په خپل ژوند کې عملي نه کړې نو بیا دغه کورس په همدې زمانې پرېږده هسې خپل وخت مه ضایع کوه دا بیا تا ته څه فایده نه کوي ځکه دغه ټولې خبرې چې دي دا اټیچ دي خپل کې تړلي دي سره دا خو تاسو ته پته ولګېدله چې دې کورس سره سره کارټون کتل ډېر زیات اهم دي او په ځان باندې سم فرض کوي خو اوس څومره کارټون کتل پکار دي د ورځې ګنټه 2 غنټې ډېر مخکې که تاسو خیال وکړئ موږ تاسو ویلو چې 20 منټه کارټون به سهار کې ګوري 20 منټه به ماسپښین کې 20 منټه به ماسخوتن کې که چېرته یو کس داسې کولی شي ټیم ورسره ډېره ښه ده ډېره فایده به ورته وکړي خو که چېرته یو کس سره بیخي ټیم نه غواړي چې انګلیش زده کړي دغه کورس یې پرچیز کړی نو کم از کم یو کارټون د ورځې په ځان باندې بالکل فرض کړه که سهار کې رسره ټیم وي سهار کې ګوره که ماسپښین کې رسره ټیم وي ماسپښین کې ګوره او که ماسخوتن کې رسره ټیم وي ماسخوتن کې ګوره کله چې ته فارغ یې خو د ورځې یو کارټون دا ضروري ګوره لازمي په 24 غنټو کې 10 منټه کارټون که چېرته 15 منټه بیا 2 ګوره خو کم از کم 10 منټه کارټون دا ضرور ګوره ښه په توجه سره او په شوق سره ګوره کېدای شي چې په راتلونکي درسونو کې موږ تاسو ته داسې ووایو چې 20 منټه کارټون به تاسو ګورئ 20 منټه سهار کې 20 منټه ماسپښین کې 20 منټه ماسخوتن کې خو دا لږ ډېر دی مطلب زیات خلک داسې نشي کولی 20 منټه مه ګوره مطلب د ورځې 1 غنټه کارټون مه ګوره په ورځ کې صرف 10 منټه کارټون ګوره خو ضرور یې ګوره یو اگزامپل در کوم یو داسې مثال چې دا مخکې موږ تاسو ته ډېر درکړی او ډېر یو د کمال اگزامپل دی هغه دا فار ایگزامپل هسې فرض که یو کس دی ستاسو ملګری دی هغه یو سګرټ وڅکو نو په دې یو ځل سګرټ څکلو سره آیا دا به مړ شي د ده به سینه خرابه شي ټوخی به پرې ولګي نه دا به نه مړ شي نه به یې سینه خرابه شي که په 2م ځل وڅکي په 3م ځل یا 4م ځل نه هیڅ نقصان به ورته ونه کړي خو که چېرته همدغه یو سګرټ دا کس همداسې جاري وساتي د 1 کاله پورې 2 کاله پورې 3 کاله پورې نو کېدای شي چې ته کینسر ولګېږي او دا مرګ سره مخامخ شي مطلب کېدای شي د یو سګرټ په وجه باندې دا کس مړ شي نو دلته خبره ده د کنسسټنسي مطلب دا دی چې لږ زده کوه خو هره ورځ زده کوه د ساس کې نه سین جوړیږي بس چې دا خبره درته یادي کنسسټنسي او پیشنس چې په چا کې کنسسټنسي مطلب دا دی چې لږ زده کوي خو هره ورځ زده کوي او پیشنس مطلب دا دی صبر چې دا نه وي چې یو هفته تېره شي او ما خو انګلیس زده نه کوم نه بیا صبر وکړه 2 صبر وکړه 3 صبر وکړه د هغې نه بعد بیا ګوره په ځان کې صبر پیدا کړئ په ځان کې کنسسټنسي پیدا کړئ انشاءالله په دې کورس کې او د دنیا په هر ګوټ کې به تاسو ضرور کامیابېږئ اوس دغه کارټونان چې کوم دي دغه کارټون دا به تاسو په کوم ځای کې پیدا کوئ څومره کارټون به څنګه کارټون به نو د دې لپاره موږ تاسو ته یو چینل ښیو د دې ویډیو نه لاندې په ډسکرپشن کې د ډسکرپشن مطلب دی د دې ویډیو نه چې کوم لاندې ځای تاسو لږ لاندې لاړ شئ هلته به تاسو ته وښکارېږي هلته لاندې په ډسکرپشن کې موږ تاسو ته یو لینک درکړی دی په دغه لینک باندې چې تاسو کلیک وکړئ ستاسو مخې ته به د کارټون یو چینل کولاو شي د دغه چینل نه به تاسو هره ورځ کارټون ګورئ سهار غرمه ماښام 2 کارټونان خیر که یو کارټون 20 منټه بس بیا هماغه یو کارټون ګوره بیا په ماسپښین کې بیا ګوره په ماسخوتن کې بیا ګوره بیا خیر که چېرته داسې کاري که نه چې تاسو سره په ماسپښین کې ټیم نه نو بیا داسې کار کوئ که نه چې نیمه غنټه سهار کې ګورئ او نیمه غنټه ماسخوتن کې ګورئ بس چې هر څه که نه نو د ورځې 1 غنټه کم از کم دا دې کارټون ته تاسو ورکوئ او د همدغه چینل نه به تاسو ګورئ ښه هسې نه چې تاسو په پښتو کې کارټون ګورئ یا په اردو کې ګورئ تاسو ته څه فایده نه کوي هغه تاسو الټه نقصان کوي دغه کوم چینل چې درته موږ یاد کړی لاندې لینک درکړی دی د دې ویډیو نه لاندې لاړ شئ هلته لینک دی د همدغه چینل نه به تاسو کارټون ګورئ دا به تاسو بدلوئ نه تر څو چې درته موږ نه ویلي بس هر ورځ به ستاسو کار دی که تاسو به دې کارټون باندې پوهیږئ او که نه که اساني ده لکه مشکلې ده په سټارټ کې به درته لږ مشکلي خو تاسو دا جاري وساتئ 1 هفته 2 هفتې تاسو دا وګورئ او بیا تاسو د ځان نه پوښتنه وکړئ چې ستاسو انګلیش دا کم ځای نه کم ځای ته لاړو د ویډیو په اینډ کې دا خبره درته یو ځل بیا کول غواړم د دې ویډیو د جوړولو مقصد صرف او صرف تاسو دا پیغام درکولو که تاسو غواړئ چې انګلیش زده کوئ په انګلیش کې خبرې وکړئ نو بیا دغه کارټون کتل نه دي دا په ځان باندې بالکل فرض کوئ خامخا به تاسو کارټون ګورئ یعنی ستاسو لیسننګ کمپریهنشن چې کوم دی که نه په دې باندې به تاسو کار کوئ تاسو به لیسننګ په انګلیش کې دا به ډېر زیات کوئ که چېرته د 2 کارټون نه تاسو زیات کتلی شئ ټیم در سره او غواړئ چې نور هم ډېر زیات انګلیش زر زده کوئ نو هغه بیا
تاسو پورې تړلې خبره ده. همدانن یعنی په دغه ټیم باندې بس دغه ویډیو ختم شو او دې بس لاړ شئ په دغه لینک باندې کلیک وکړه او دغه کارټونز نه دي 2-3 کارټونان ورکې وګوره. خیر یو ورکې وګوره خو نن صرف سٹارټ والا شروعات وکړه.